دا وګوره ملګرو، دا زمون پاکستان دی، په پاکستان کې بیا پنجاب دی، پنجاب کې دا دی یو چودھری، چودھری اجاز نومې دی، دا قبر دی چې خپل مریدان ورته راغلی دی، خپل چې کوم نوکرانی وی ورته راغلی دی، په خپو کې ګونګران اچولی دی، د قبر نه تاویږي او هغه بنګړې اچولی ده. نو دا کوم جهالت دی، دا وګوره چې ته بل ملک نه دی، پاکستان دی، پاکستان کې تر اوسه پورې داسې جاهله خلک شته دی چې قبرونو ته بنګړې اچي، قبرونو ته تاویږي، ګونګران په خپو کې اچولی وي. نو سړی ورته حیران شي چې دا کوم وخت رالو، او اوس هم داسې کم عقل خلک شته دی چې هغې قبرونو ته ڈانسونه کوي، ګډاګانې کوي. یه لکه تاسو چې دی قبر نه تاویږي، ګونګران مو چوبلی دي، ګډیږي، نو د دې هغه ته سپې ده، هغه خو ستاسو د دې ګډا نه سپن نه شي اخیستې، نه هغه تاسو ویني او نه ستاسو دې ګډا ته د هغه ضرورت دی. دې ټایم هغه ته ستاسو د دعا ضرورت دی. کینه قبر ته یو خوا بل خوا کینه، سبق وایي، تلاوت وکړي، قرآن مجید سبق وایي، کل هو الحمد وایي، هغه پسې وبهي، نو د هغه به په کار راشي. او چې داسې قسم حرکتونه کوي، نو مشکله ده چې د هغه به هغه جان کې به هم ستاسو په وجه به کړیږي. ملګرو دا ویډیو مخې ته راغله، ما چې وکته نو حیران شوم. ما ویل چې دا وګوره، خلک سپوږمۍ ته وخته، دا کوم دور دی، نور ملکونه په ترکې روان دي، مخ په وړاندې روان دي، او زمون پاکستان کې اوس هم ډېر جاهله جاهله خلک شته دي چې قبرونو ته ګډیږي، ګونګران یې چولی دي. نو ډېر خفه شوم، افسوس رالو. پکار ده چې مقبرې ته لاړ شي یو انسان، نو چې ذکر وکړي، سبق وایي، کل هو الحمد وایي، او دغه مردکانانو په اروا باندې ور وبخښي. ملګرو دا ویډیو مخکې شیر کې، او دین عبرت والے چې داسې قسم جهالت نه ځان وساتې. په دغه خبرې سره مونږ ته راکړي اجازت، خا د اوباد بریالي اوسېدل، وی الله پامه.